اروپا ته د تک پر مهال د تلف شویو شلو ځوانانو جسدونه کابل ته انتقال شول. په دې اړه به د خپرونې میلمه سره خبرو. په امریکا کې د جمهوري ریاست د ټاکنو بهیر هم څیړو. د ډونالډ ټرمپ د کمپاین په اړه مهم جزئیات مه هیروئ. او د افغانستان د کرکټ ټیم د لوی بریا په ترڅ کې به د دوی پر راتلونکو پروګرامونو او پلانونو هم رڼا واچوو. هیله ده موږ سره مل اوسئ. سلامونه قدرمنو دوستانو، د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خپرونې ته ښه راغلاست. ښایسته سعادت لامیم او نن شنبې د کب 22مه نیټه ده. اول د تلف شویو مهاجرینو په بیرته انتقال به دا هم واورو چې د دې ځوانانو د تلف کېدو مخه څنګه نیول کېدای شي. دا یو لوی ناورین دی. او د نن ورځې مهم بل خبر د کرکټ د لوبې د لوی بریا مبارکي هم تاسو ته وړاندې کوو، چې په اړه به یې د لوبې د میدان څخه مهم معلومات هم تاسو سره شریک شي. نو دا تاسو او دا هم زموږ نننۍ خبري پښتو خبرونه. د خبرونې لومړی مطلب را اخلم. په داسې حال کې چې طالبانو د افغان حکومت سره مخامخ خبرې رد کړې، د افغانستان جمهوري ریاست هم وایي چې د نورو هیوادونو په څیر په افغانستان کې د سولې پروسه پیچلې ده او ډیر وخت ته اړتیا لري. د جمهوري ریاست د ویان مرستیال سید ظفر هاشمي چې په یوه خبري کنفرانس کې خبرې کولې، ویل چې حکومت اوس هم هیله من دی چې له طالبانو سره د سولې خبرې د هغه میکانیزم پر اساس وکړي چې په څلور اړخیزه غونډه کې تعین شوي وو. هاشمي خبرداری ورکړ چې د خبرو یوازې د هغو طالبانو په مخ پرانستی دی چې د افغانستان اساسي قانون ومني او له تاوتریخوالي څخه لاس واخلي، ځکه د هغه په خبره د افغانستان امنیتي ځواکونو هوډ کړی چې سوله نه کوونکي طالبان وځپي. درک میکنیم که پروسه صلح و روند صلح نه تنها در داخل افغانستان دا در که او چه د صلح پروسه نه یوازې په افغانستان بلکې د نړۍ په هر برخه کې چې وګوري یو اوږده او پیچلې پروسه ده. په همدې خاطر موږ امیدواری لرو او په عین وخت کې احتیاط هم کوو. چیده و زمانگیر میباشه، به او خاطر ما امیدواری داریم ولی همزمان محتاط میباشیم. هاشمی همدارنګ ویل چې حکومت په دې باور دی چې جنگ په جنگ نه ختمیږي، له همدې عملی د سولې ور خلاص بریښي او د سولې او جنگ د پاره د طالبانو مختلفې ډلې تفکیک کړي. په داسې حال کې چې د بلخ د ولایت د سرپرست په مشرۍ په هغه ولایت کې د امنیتي ځواکونو ګډ عملیات د 5 ورځو وروسته د کوشنده په ولسوالۍ کې پای ته ورسېدل. د دې ولایت سرپرست عطا محمد نور په بلخ کې د داعش د شتون خبره تایید کړې ده. هغه وویل چې اسناد او شواهد ښیي چې د طالبانو ډلې او داعش نیت درلود چې په بلخ کې خپل فعالیتونه پراخ کاندي. د شکنده ولسوالۍ اوسیدونکي وایي چې طالبان په دې سیمه کې خلک ځوروي. د چمتال، چاربولک، شولګره او کوشنده د دې ولایت هغه سیمې دي چې د امنیتي ستونزو سره مخامخ دي. بل پلو د افغانستان د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو وزیر سید حسین عالمی بلخی وایي چې د 2014 میلادي کال له پیل راهیسې د افغانستان 250,000 اتباعو اروپایي هیوادونو ته د پناه درخواستونه ورکړي چې یو سلو څلور 50,000 په آلمان کې پناه وختي ده. ښاغلی عالمی بلخی چې د ښځو د پیوستون د کلیزې یعنی د اتم مارچ د لمانځنو د مراسمو په څنډو کې له امریکا غږ سره خبرې کولې، ویل چې د څو میاشتو له هڅو وروسته د افغان پناه غوښتونکو د ستونزو په اړه د افغانستان او اروپایي هیوادونو ترمنځ خبرې هم پیل شوي دي. برگشت اینا معمولا از طریق قایم صورت میگیره. دا دوی بیرته راتک دی آی او ایم لاره ترسره کیږي او هغه کسان چې په خپله خوښه راځي موږ یې مصرف ورکوو او تر دوه هفتو زموږ په میلمستون کې پاتې کیدی شي او مربوطو ولایتو ته د بیرته ستنېدو لپاره یو څه پیسې ورکول کیږي. د پیسو اندازه له $300 څخه نیولې تر 2000 پورې رسیږي. که بعد از اینکه در اینجا اینا میآیند در ولایتهایی که اینا خودشان برمیگردند. عالمی بلخی وایي چې افغانستان او اروپایي هیوادونه له یو بل سره د یو شمېر افغانانو د ایستلو د بندولو د مهاجرت د کچې د کمولو او کاري فرصتونو په اړه خبرې کوي.
بل پلو اروپا ته د تللو تلف شوی مهاجرینو کورنۍ وای چې هغه بیړۍ چې دوی د کورنۍ غړي پکې د دوشنبه په شپه د یونان او ترکیې په اوبو کې لاهو ډوبه شوې ده چې پکې لسهاو تنه افغان پناه غوښتونکي وژل شوي دي. د تیر یو کال راهیسې لسهاو ځوانانو خپل ژوند په همدې ګواښمنو لارو باندې له لاسه ورکړی. د دې تلفاتو مخه څنګه نیول کیدای شي؟ په همدې اړه به د خپرونې ګران میلمه د مدني ټولنې فعال عطاالله ویسا صاحب سره خبرې تکینو چې د سکایپ له لارې موږ سره مل دی. ویسا صاحب ډېره زیاته مننه چې تاسو مهرباني وکړه. وروستی خبر خو تاسو واورید، له افغانستان څخه د افغانانو د وتلو بهیر شدت موندلی او ورسره له بده مرغه د تلفاتو شمېر هم زیاتېږي، ځکه شمېر د تلونکو افغانانو شمېر ورسره زیاتېږي. اول غواړم چې ستاسو غبرګون په دې اړه د دې لوی ناورین په اړه واورم، مهرباني صاحب. د چشتم تالا په سپېڅلې نامه لکه تاسو چې وویل، دا په افغانستان کې یو ستر ناورین اوس رامنځته شوی دی چې ډېری افغانان اوس په غیر قانوني لارو باندې بهرنیو هیوادونو ته کډوالېږي. دې کډه کوي بهرنیو هیوادونو ته، ډېری اروپایي ممالک ته ځي، چې دا یو ستر ناورین دی. هغوی په ډېرو کړکېچونو او د ستونزو ډکو لارو باندې سفرونه کوي، چې ډېر وخت دی په سمندرونو کې غرقېږي یا د نورو ډېرو ستونزو سره مخامخ کېږي، چې ډېرې دردونکې پېښې بیا هم موږ وینو. په ولې د یوه طرفه که ورته وګورو، دا خلک مجبوریتونه هم لري. دی په افغانستان کې د یو مجبوریت له مخې دې کار د سخت او ستونزمن کار ته مخه کړې ده، چې دا دغه ورته وګورو چې دا یو ښه کار نه دی. ولې دی بیا هم د خلک مجبوریتونه لري؟ دلته زموږ پر ټولنه باندې، پر حکومت باندې، پر ټولو باندې دا یو ناوړه اغېز کوي. بالکل. نو ځوانانو ته یو مهمه مسله چې ټول پې ټینګار کوي او داسې په سمه توګه نه دی ترسره شوی، د پوهاوي د کچې لوړول دي. تاسو د یوې مدني ټولنې د یوه تکړه فعال په توګه په دې برخه کې ځوانانو ته څه کړي دي؟ دوی ته مو څه ویلي دي چې دا هغه سینګار شوي ښکلي انځورونه نه دي چې د نه راستول کیږي، هلته زیارم شته، هلته سختۍ شته، هلته ستونزې شته. تاسو په دې برخه کې څه کړي دي صاحب؟ موږ خو خپلې هلې ځلې د مختلفو مدني ټولنو سره کړي دي چې موږ په ګډه باندې څنګه وکولای سو چې د دې ناورین مخه ونیسو. اما دا زموږ د وس خبره نه ده، زموږ فقط یو غږ دی. ولې په ډېره کې د دې مسؤول خپله حکومت دی، ځکه چې په تیرو 15 کالو کې نظام یا دولت ونه توانېدی چې دغه ځوانانو ته، دغه خلکو ته، دغه کورنیو ته کاري فرصتونه برابر کړي. ځکه ډېری افغانان چې نن کوچېږي، د هغوی یو علت بیکاري او ناامني ده. که چیرې د بیکاري مخه ونیول شي، ډېری افغانان بیرته په خپل هیواد کې پاتې شي. بله، د ټولنې په سطح هم که دې ته وګورو، نو میندې پلرونه او په خپله ټولنه هم یو مسؤلیت لري. ځوانان څنګه دې ته راضي کېدای شي چې په اروپا کې ژوند درته مهم دی که ژوند دی؟ زه یو شی وایم، د نورو ټولنو سره موږ توپیر لرو. دلته فقط په افغانستان کې دې ته ژوندي پاتې کېدل مهم دی. یعنی ژوند خو د ژوند دغه نور اړخونه او سهولتونه تاسو وینئ چې دلته نشته. ډېرو کمو خلکو ته به هغه شرایط برابر وي لکه په نور دنیا کې چې برابر دي، هغسې نشته. نو دوی فقط په دې باندې چې سر یې خوندي وي او یو ژوندي پاتې شي، په دې خاطر باندې دوی کوچېږي، نورو هیوادونو ته کډوال کېږي. بله، ما هم په فیسبوک کې همدا پوښتنه واچوله او قدرمنو زیات شمېر دوستانو هم نظر ښودلی دی. دوی وایي چې ګرم دولت دی چې ځوانانو سره د پیل ژمنې پوره نه کړې او دوی ته د فرصتونو په برابرولو کې په خپله دولت پاتې راغلی دی. ستاسو په نظر، تاسو په خپله ګرم څوک بولئ؟ موږ خو ګوره، افغان ټولنه چې ده، هغه تاسو پوهېږئ چې تقریبا دلته یو اوږده جګړه تېره شوې ده. په افغانستان کې 15 کاله یا 14 کاله کېږي چې جنگ دی. نو تر ډېره پورې د افغان دولت که هم وبولو، په 15 کاله کې به دوی پړه وبولو، ولې یوازې دوی هم د افغان دولت حکومت نه شي کولای چې د بیکاري مخه ونیسي. ولې د بیکاري مخه که نیول کېږي، د نړیوالې ټولنې په همکاري او په مرسته به نیول کېږي. و دا چې
چې نه نیول ته دلته ځینې علتونه وه په هغو کې خپله په 15 کاله کې حکومت ګرام دی چې ځینې کارونه دی پر وخت ونه کړه او د ځینو کارونو یې مخنیوی ونه کړي چې هغه یو د نړیوالو ټولنو د مرستې تر څنګ دا و چې پراخ فساد او بل دا و چې پر ځینو کارونو باندې په ښارونو کې زموږ د ځوانانو او خلکو دپاره فابریکې جوړې نه شوې او په کلیوالو سیمو کې مو پر زراعت باندې کار ونه شو چېرې پر دغه دوو اړخونو باندې کار ته وای او اعتکاب تر ډېره پورې د پر مدني ذخایرو او زراعتو پر فابریکات ته وای نو تر ډېره به د بېکارۍ مخه موږ نیولې وای. کور مو ودان ډېره زیاته مننه کوو، خوشحاله او په خپلو چارو کې بریالي اوسئ صاحب، مننه. کورمودان نننی پښتنې ته برا شو اروپا ته رسیدو پر لارې به څومره نور ځوانان له لاسه ورکو ګرام تاسو څوک کړی میندې پلرونه چې د هغوی په مخنیوي کې پاتې راغلي او که نظام چې دوی ته یې فرصتونه نه دي برابر کړي. زیات شمېر دوستانو موږ سره خپل نظریات شریک کړي دي. نصرالله افغان د خوست نه وایي، خلاصه به یې درته وایم چې هم کورنۍ یعنی میندې پلرونه او هم دولت دواړه پاتې راغلي. زما دپاره جالبه دا ده چې ځینې کورنۍ په خپل ځوانان بهر ته تګ دپاره تشویقوي. حاجی مسافر د کابل نوای ګرام د ملي وحدت حکومت دی چې خپلې ژمنې یې پوره نه کړي، خو مهمه خبره دا ده چې اوس یې میندې پلرونه او ټولنه د تګ او د تلف کېدو مخه باید ونیسي. قدرمنو دوستانو، دا ستاسو خپل نظریات دي چې موږ یې هره ورځ د کمکۍ ورځنۍ سروې په توګه له تاسو څخه پوښتو او بیرته یې له تاسو سره شریکوو. د آشنا راډیو او تلویزیون خبرونه تاسو کولی شئ چې د ویبپاڼې، فیسبوک، ټویټر او انسټاګرام تر څنګ اوس په ټلګرام کې هم ترلاسه کوئ. نو هیله ده چې تاسو دا پانی وګورئ او خپل نظریات موږ سره شریک کړئ او خوښ کړئ. په متحده ایالاتو کې د جمهوری ریاست ټاکنو ته راځو. د متحده ایالاتونو د جمهوری ریاست د لومړنیو ټاکنو په لړ کې جمهوری غوښتونکي کاندید مارکو روبیو د خپلو پلویانو څخه غوښتي دي چې راتلونکې سه شنبه د اوهایو ایالت په لومړنیو ټاکنو کې د هغه سیال جان کیسک ته رای ورکړي. د ښاغلي روبیو د دې کار هدف په دغه ایالت کې د جمهوری غوښتونکي مخکښ کاندید ډونالډ ټرمپ د بری مخنیوی دی. ښاغلي روبیو دا خبره په داسې حال کې کړې چې تیره شپه په شیکاګو ښار کې د ډونالډ ټرمپ د زرګونو اعتراض کوونکو او پلویانو ترمنځ د یوې شخړې له امله د ټرمپ یوه جوړه شوې غونډه لغوه شوه. د جمهوري غوښتونکي کاندید مارکو روبیو په وینا د هغه سیال جان کیسک د اوهایو ایالت د ټاکنو د ګټلو او په دغه ایالت کې ټرمپ ته د ماتې ورکولو ډېر ښه چانس لري. مارکو روبیو نه یوازې په اوهایو کې له خپل ملاتړو څخه وختنه لري، بلکې په فلوریدا کې هم خلک د ټرمپ پر خلاف او د خپل ځان په ګټه هڅوي. A vote for Ted Cruz or a vote for John Kasich in Florida is a vote for Donald Trump. The Florida په ایالت کې د ټیډ کروز او جان کیسک لپاره هر یو رایه د ډونالډ ټرمپ لپاره رایه شمیرل کیږي. یو ځانې کس چې کولای شي ډونالډ ټرمپ په فلوریدا کې مات کړي هغه زیم. نو که غواړي چې په فلوریدا کې د ټرمپ مخه ونیسي نو ماته رایه راکړي. د نظر پوښتنو له مخې په اوهایو ایالت کې د ډونالډ ټرمپ او جان کیسک ترمنځ واټن ډیر کم دی، خو مارکو روبیو او ټیډ کروز په سیالیو کې ډیر شاته دي. جمهور غوښتونکی کاندید مارکو روبیو په داسې حال کې د ټرمپ د پرمختګ هڅه کوي چې تیره شپه په زرګونه کسان په دې تور چې ګواکې ډونالډ ټرمپ په خپلو غونډو کې د اعتراض کوونکو پر وړاندې له تاوتریخوال څخه کار اخلي، په شیکاګو کې د ټرمپ له پلویانو سره لاس په لاس شول. خو ډونالډ ټرمپ د تاوتریخوالي هر ډول تور رد کړ او ویل چې دغو اعتراض کوونکو د هغه د بیان د ازادۍ حق چې اساسي قانون ورکړی دی تر پښو لاندې کړ. د پرون شپې دا پیښه د دې لامل شوه چې ټرمپ خپله یوه جوړه شوې غونډه کنسل کړي. اعتراض کوونکي اوس په دې پوهیږي چې دغه ډول اعتراض دوی ته کوم زیان نه رسوي. پخوا به دغه ډول اعتراض کول عواقب درلودل، خو اوس یې نه لري. ټاکل شوې ده چې د جمهوري ریاست د لومړنیو ټاکنو په لړ کې راتلونکې اونۍ په فلوریدا، اوهایو، ایلینویز، میزوري او شمالي کارولاینا ایالتونو کې د جمهوري غوښتونکو او دیموکرات ګوند د کاندیدانو ترمنځ لومړنۍ ټاکنې ترسره شي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن. با
په همدې ترڅ کې د الینوی په ایالت کې ډیر پام دغلته د مارچ په 15مه په کیدونکو مقدماتي ټاکنو کې د دیموکرات ګوند جمهوري ریاست کاندیدانو ته ورماتې. خو د شیکاګو د یوې سیمه ایزې ټولنې مشر او سوداګر هم غواړي چې د ایالت په ټاکنو کې تاریخ جوړونکي اوسي. نور تفصیل په دې رپورټ کې. د ایلونا ایالت د ایالتي شورا څلوېښتمه ناحیه د شیکاګو په شمال لویدیځ کې هغه ځای دی چې پال ساک یې خپل کور بولي. نوموړی په خپله سیمه کې له سیمه ییزو سیاستوالو خوښ نه دی. فرض کړئ موږ په زرهاو سیاستوال لرو چې د ناحیو، ښارونو او ایالت په کچه زموږ استازیتوب کوي، خو یوازې یو څو کسه یې مسؤول دي. خو تېر کال د یو سیمه ییز سیاستوال کمپاین کوونکو ور وروټکاو او ده ته یې نوې هیله ورکړه. کمپاین کوونکي د خپل ځان په اړه یو څه خبرې راته وکړې او داسې ښکارېدل چې د موږ نظریات یو ډول وو او په ایالت کې موجودې بې نظمۍ ته په کتو سره مې فکر وکړ چې دا یو مناسب فرصت دی چې په یو کار کې ځان دخیل کړم. له همدې امله د ایالت د شورا لپاره د هغه غوره انتخاب یو مسلمان مهاجر امریکایی دی چې له دې مخکې په کوم انتخابي مقام کار نه دی کړی. السلام علیکم. هریش پټیل ځان ته یو خپلواک ډیموکرات وایي او ځان په ایالت کې د ګوند په وړاندې مکلف نه بولي. زما ایالت زموږ د ټولنې اړتیاوې نه دي پوره کړې، نو په دې ناحیه کې موږ د ډیموکراسۍ یو بحران احساسوو. پټیل په 1999 کال کې امریکا ته له خپلې کونډې مور سره مهاجر سو او انګریزي ژبه یې هیڅ نه وزده، خو د عامه پروګرامونو له لارې وکولی شول چې د کالج تر کچې پورې درس ووایي او اوس غواړي ټولنې ته خپل پور ادا کړي. All of this is possible because زما ټولې لاسته راوړنې د ټولنې په پنګونه ترلاسه شوې، اوس زما ورده چې خپل پور ادا کړم او نور خلک هم وکولی شي چې ورته اسانتیاو ته لاسرسی ولري. د شیکاګو څلوېښتمه ناحیه په ایالت کې د نفوسو له امله تر ټولو متنوع سیمه ده. دلته درې لوی جوماتونه موجود دي او یو زیات شمیر مسلمانان پکې ژوند کوي. که چیرې پټیل دغه ټاکنې وګټي، نو دی به لومړنی مسلمان امریکایی وي چې د ایلونای د ایالت د ایالتي شورا غړیتوب به ترلاسه کړي. د هغه بریا به ډېره ښه وي. داسې یو څوک چې له یو بل هېواده راغلی او تر 14 کلنۍ پورې یې انګریزي نه وزده ښایي زما استازی وي. په انتخاباتو کې بریا ښایي پټیل ته اسانه وي، خو ایالتي شورا به په راتلونکي کال کې په کلنۍ بودیجه کې د 9 میلیاردو ډالرو کسر د حل کولو په ګډون له ډېرو ستونزو سره مخامخ وي. مومن خان واحدي د امریکا غږ واشنگتن. مننه چې د امریکا غږ آشنا تلویزیون سره یاست. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د دې ادارې د عمومي منشي لخوا د هغه غږ ملاتړ وکړ چې وایي هغه سوله ساتونکي قوه چې ورباندې د جنسي تېریو تور لګول شوی دی باید بیرته خپلو هیوادونو ته واستول شي. هغه وایي دا ځواکونه هغه بې وزلې جنګ ځپلي خلک چې دوی باید ساتنه وکړي په دې تېریو لا ځپي. دغې شورا د جمعې په ورځ د دې پرېکړه لیک لایحه تصویب کړه او په 2015 کال کې د ملګرو ملتونو د 1600 ځواکونو په خلاف د 13.98 شکایتونه درج شول. د ملګرو ملتونو عمومي منشي بان کی مون خبرداری ورکړی چې دا تورونه به د 1600 ځواکونو نوم او وقار او په ټول ټال کې د ملګرو ملتونو ادارې حیثیت ته تاوان ورسوي. په دې ترڅ کې د عرب لیګ د ټولنې 22 غړو هیوادونو د لبنان توندلاره ډله حزب الله د ترهګرو په لس کې شامل کړه. دا اقدام پرون د جمعې په ورځ منظور شو، خو د عراق او لبنان استازو د دې اقدام ملاتړ ونه کړ چې دوی د شیعه ایران او فارس د خلیج د همکارۍ سنی شورا ترمنځ د ترینګلو اړیکو څرګندونه کوي. ایران د حزب الله د ډلې تر ټولو لوی ملاتړی دی او په یمن او سوریه کې د خپل سیال سعودي عربستان سره په پوځي سیالۍ بوختي. په دې وروسته د لبنان په تر ټولو دویم ستر ښار تریپولي کې چې له سختو تاوتریخوالو او بمباریو سره مخامخ دی، د موسیقۍ یوې محلي ډلې پرېکړه کړې چې په راپ ویلو سربیره نور نوښتونه هم ولري. د یو غږ موسیقۍ ډله د لارزینو او ودانیو په نقاشي کولو سره غواړي چې د هغو خلکو یاد راژوندی کړي چې پخوا یې په دغو سیمو کې ژوند کاوه. پام وکړئ په دې هکله دغه رپورت ته چې زما همکار غورځنګ به تاسو ته وړاندې کړي. شاوخوا یوه لسیزه کېږي چې د لبنان په دویم لوی ښار تریپولي کې پر ډیرو پراخو سیمو بمباري کېږي. په ویجاړو شویو ودانیو کې داسې نښې نښانې لیدل کېږي چې ښکاري نوې وسلې پکې ځای په ځای شوې وي. د یو غږ د موسیقۍ محلي ډلې او ورسره ملګرو یې د ودانیو د لارو زینې او دیوالونه په نقاشیو باندې ښکلي کړي دي.
مونږ فکر وکړ چې د موسیقي د البوم له جوړولو نه پرته نور څه ترسره کړو. مونږ غوښتل چې له هغو سره مرسته وکړو. مونږ هڅه کوو دغو خلکو ته د راتلونکي هیله ورکړو. هغه زینې چې د موسیقۍ دغې ډلې نقاشي کړي دي د باب الانبا او الواحد جبل محسن ودانۍ سره نښلوي چې په 1970 کلونو کې د وسلوالو ډلو د سختو جګړو په مرکزونو باندې بدلې شوې وې. دا ډېر یو ښه احساس و. په ځانګړې توګه زه له نقاشۍ څخه خوند اخلم. ما احساس کوم چې دا به ښار پاکوي او له سره یې رغوي. په هغو ټولنو کې چې بېوزلي زیاته وي تمه کېږي چې له ځوانانو سره مرسته وشي څو له وسلو او افراطیت څخه ځان خوندي وساتي او نړۍ ته دا وښيي چې تاوتریخوالی نه پرته ډېر نور څه هم شته دي چې حساب پرې کېدای شي. د زینو رنګول د دواړو ټولنو په اړیکو کې ښه والی راوست. دې کار د جبل محسن او التبني له خلکو سره مرسته وکړه چې په خپل منځو کې له شخړو پرته خبرې وکړي او پوه شي چې دوی له یو بل سره ملګري کېدای شي. که څه هم د موسیقۍ یو غږ ډله په لومړیو کې له ځینو شکونو سره مخامخ شوه، خو اوس د سیمې ډېر شمېر اوسېدونکو ورسره لاسونه یو کړي دي او غواړي په ګډه ځینې ودانۍ نقاشي کړي. دوی راغلل او د سیمې ټول ځوانان ښځې او نارینه ورسره په ګډه کار کوي. د نهو نورو زینو په رنګولو سره د ښې راتلونکي په لورې هڅې د پراخېدو په حال کې دي او له هرې نقاشۍ او رنګونې سره دا خو په حقیقت باندې بدلېږي چې دغه سړکونه او کوڅې د کړکېچ له څپو په امان کې وي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. بیا هم نړیوالو خبرونو ته دوام ورکوو. شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون د متحده ایالاتو او جنوبی کوریا په وړاندې چې نن په سیمه کې ګډې پوځي ازموینې ترسره کوي نوی ګواښ وکړ. د متحده ایالاتو او جنوبی کوریا ترمنځ دا پوځي تمرینات چې په اوبو او ځمکه دواړو کې ترسره کیږي د پیونګ یانګ سره اندېښنې خپل اوج ته رسولي. شمالي کوریا د تیرې پنجشنبې په ورځ دوه لنډ واټن وهونکي بالستیک توغندي چې په اوبو کې ولویدل وازمویل. دا په څرګنده بڼه د متحده ایالاتو او جنوبی کوریا د ګډو پوځي تمریناتو په وړاندې ځوابي عمل و. د ټاکل شوي پروګرام سره سم به دا پوځي تمرینات د راتلونکې جمعې په ورځ پای ته ورسیږي. سربیره په دې د متحده ایالاتو پخوانی لومړی میرمن نانسی ریګن د خپل ژوند د ملګري جمهور رئیس رانو ریګن تر څنګ خاورو ته وسپارل شوه. دوی دواړه د رانو ریګن د کتابخانې په انګړ کې چې د کالیفورنیا په سیمي ویلي نومي ښار کې موقعیت لري دفن دي. خاورو ته د میرمن ریګن د سپارلو نه مخکې په یوې غونډې کې چې پکې د زرو تنو په شاوخوا کې خلک راټول شي و د هغې د زیار، شخصیت او همدارنګه د دوی ترمنځ د نیک احساس په اړه خبرې وشوې او په ترڅ کې راغونډو شویو دوستانو او خپلوانو یا ته درناوی هم پر ځای کړ. د نانسی ریګن زوی ویل چې د هغه مور خپل ټول وخت د پخواني ولسمشر یا ته اختصاص کړی و. میرمن نانسی ریګن څلور نوي کلنه وه چې د کالیفورنیا په بلیر نومي سیمه کې د زړه د ناروغۍ له امله وفات شوه. د متحده ایالاتو جمهور رئیس باراک اوباما بل پلو په خصوصي شرکتونو کې د ټکنالوژۍ د ډګر کارپوهو کارکوونکو څخه غوښتنه وکړه چې په هیواد کې د تر ټولو لوی ستونزې د حلولو لپاره د خپلې پوهې قوت د حکومت سره یو ځای کړي. هغه دا خبرې پرون په ټکساس کې د جنوبي زون د کلنی فستیوال په ترڅ کې وکړې. په همدې فستیوال کې هر کال د ټکنالوژۍ د ډګر نوي نوښتونه نړۍ ته وړاندې کیږي. اوباما ویل چې د آنلاین ټکنالوژۍ د محصلینو سره د زده کړې په برخه کې د مالي مرستو چارې او د روغتیایي څانګې مرستندوی چارې خورا اساني کړې دي. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښې پر وخت که غواړئ زموږ خبرونه د دوهم ځل لپاره وګورئ، که غواړئ د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسو له چاپیریال او ژوندانه سره مستقیمي اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. ستاسو روغتیا ته کتنه. په عراق کې مرستندوی سازمانونه وایي چې د رواني صحت نور پرسونل ته سخت اړتیا ده څو د هغو کسانو درملنه وکړي چې د اسلامي دولت د ډلې د بریدونو او تختونو په نتیجه کې سخت زیانونه موندلي دي. دوی هغو سلګونو یزیدی نجونو او ښځو ته هم اشاره کوي چې دمګړۍ د داعش د ډلې لخوا د جنسي تیریو لاندې دي.
نهاد برکت الوسی ولس کلنه ده د اسلامی دولت ډلې جنگیالی په 2014 کال کې د عراق په شمال کې په یو کلی کې د هغې کورته وننه وتل سړي ووژل او د کورنۍ 28 غړي یې وتښتول. عندما رجعون على موسل تر ټولو سخته شکنجه مو په موسل کې ولیدله. په نجونو باندې په پرله پسې جنسي تیری وشو. هغوی بیا د داعش امیرانو ته وسپارل شوې. منګ ووهل شو او په موږ باندې جنسي تیری وشو. بیا یو امیر زه خوښه کړم او بل ځای ته بوتلل شوم. کله چې هغه امیر په جګړه کې ووژل شو نو نهاد د یو جنسي وینځې په توګه د دې ډلې پر یو بل جنګیالي خرڅه شوه. هغه امیدواره شوه او یو ماشوم یې وزیږاوه. حدرت حالي وقال لي راح انتي یو چاپم رسم وکړ شو چې خپل کورنۍ ته ټلیفون وکم. زه بریالی شوم چې وتښتم خو ماشوم را نه پاتش. دا سه کړهونه پر مغزو سخت داونه پرېږدي چې ډیر ځله درملنه نه کیږي. د عمار د بنسټ په نامه مرستندوی ډله لنه سره عملی او رواني مرسته کوي. They have witnessed plenty of things that it will never to be. هغوی ډیر مشکلات په خپل سترګو لیدلی دي او دا به د هغوی له ذهن نه هیڅ کله ورک نشي. نو موږ د درملنې د یو پروګرام رامنځته کولو لپاره زیاتې همکارۍ ته اړتیا لرو. په سلګونو یزیدي ښځې اوس هم د دې ډلې لخوا د وینځو په حیث ساتل کیږي. په تېره اونۍ کې د ښځو د نړیوالې ورځې په مناسبت د هغوی د کړاوونو په اړه اعتراضیا غونډې جوړې شوې. موږ د نړیوالې ټولنې ته یو پیغام استوو چې د ایزیدیانو میندو او خویندو د راستنولو دپاره د یو څه وکړي او هغوی دې د دې دهشتګرو د پنجو نه خلاص کړي. نهاد هڅه کوي چې نړۍ ته د خپل سرګذشت په ویلو سره د ایزیدیانو د کړاوونو په اړه پوهاوی زیات کړي. تاج امین، د آشنا تلویزیون، امریکا غږ. او تاسو ته زیری د هند د ناګپور په کرکټ میدان کې نن د افغانستان د ملي کرکټ ټیم د بری بیرغ لوړ او په پوره ویاړ سره په تودو ولولو ورپاوه. د افغانستان د کرکټ ټیم د زیمبابوي ټیم ته ماتې ورکړه او بری د ځان کړ. په همدې اړه به پوره جزئیات د خپل همکار متی الله عابد څخه چې همالته د لوبې په میدان کې دی د سکایپ له لارې ترلاسه کړو. عابد صاحب، ستړي مشې، مبارکه دي وي دا بریا تاسو ته. دا لوبه څنګه وه؟ د خلکو احساسات دا ټول موږ سره شریک کړئ. دلته خلکو خوشحالي خو ده، دا ځوانان چې راغلي او دا افغانان چې دلته په هند کې اوسېږي، اتڼون او ډولون او جشنون او داسې خوشحالي وه چې نه پوهېدل چې خپل دا د خوشحالۍ اظهار څنګه وکړي. لوبغاړو غوښتل چې ورشي خو نه کېدل. خو ډېره تاریخي ورځ وه، د افغانستان د کرکټ د تاریخ ټوله نه غټه ورځ ده چې په نړیوال شل اوریز جام کې افغانستان د اولې درجې یو ټیم ته په دومره غټ توپیر باندې ماتې ورکوي او هغه پړاو ته وځي چې نور ټیمونه ارمان کوي. نو دا رښتیا ستاسو خبره د خوشحالۍ ځای ده. په افغانستان کې کوم جشنونه شوي دي په مختلفو ځایونو کې، تاسو به ویډیوګانې هم کتلي. نو افغانستان دپاره غټ ویاړ ځکه دی چې دوی د زیمبابوې غوندې ټیم ته شکست ورکړو، درې لوبې مسلسل وګټلې او اوس به دوی د انګلستان، سریلانکا، جنوبي افریقا او ویسټ انډیز غوندې اولې درجې قهرمان ټیمونه سره لوبه کوي. بله، اوس نو له دې نه وړاندې پړاو څه دی، د دې نه وړاندې ګام څه دی، یو افغان کرکټ ټیم باید ځان څنګه ورته چمتو کړي؟ بالکل، ډېر ښه سوال دی. افغانستان لپاره دا یو دا چې مورال زیات شو، درې لوبې وګټلې په همدغه هند میدانونو کې وګټلې. دوی به ځي اوس کلکتې ته په 12 د دې مارچ د سریلانکا د ټیم سره به لوبه کوي. سریلانکا هم یو قهرمان ټیم دی. بیا به بیرته ځي ممبئی کې به جنوبي افریقا سره لوبه کوي، بیا به دلی ته ځي، هلته به د انګلستان سره لوبه کوي او بیا به بیرته ناګپور ته راځي په همدې میدان کې چې زیمبابوې ته ماتې ورکړه، بیا به د ویسټ انډیز سره لوبه کوي. نو که دوی په دې دریو څلورو لوبه کې دوه لوبې هم وګټلې نو دوی ډېر قوي چانس لري چې سیمی فاینل ته هم پکې ووځي. خو اوله غټه خوشحالي همدا ده چې دوی د دغه څلورو ټیمونو په قطار کې ورداخل شو. پنځم ټیم به هغه ټیم چې هغه د اوله درجې ټیم نه دی، یو وړوکی ټیم دی، په غټو خلکو سره، غټو ټیمونو، غټو لوبغاړو سره درېږي. بله، تاسو نه ډېره زیاته مننه کوو. کور مو ودان، بیا به هم تاسو سره په تماس کې اوسېږو. خوشاله او بریالي اوسئ. مننه له تاسو نه. د امریکا غږ آشنا تلویزیون خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېده. د دې نه وړاندې زموږ د امریکا غږ آشنا راډیو خبرونې اورېدای شئ چې مهم خبرونه او د ورځې مهم مسایل پکې څېړل کیږي. د دې نه وړاندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون او فیسبوک پاڼې هم تاسو خوښې کړئ. په خدای مسپارو، شپې ورځې په خیر. الله مو مل.